دا سی کاری چی پا یوکلی کی اشرف نو مثالی خپل مور و پلار سر اوسیگی دا اشرف پلار پا سبزی منده کی پروت خرسی او دا کور خرچه و باسی او اشرف پا کور کی تیار خور ناستی او سکار روزگار نی او طول روز ملگر و سر آوارا گرده کی الک دی چنچه پا سشات زخه او رتیک پیو نکی دیر خشی پا کی ناستی اشرف طول روز دغه پردو زنانو پسی لگی دلی وی او کور پور رسی اشرف په کور کې د هر چا نه قرض پیسې اغستې وي نو بلاشي قرضداري جمع شوي او هغې ورپسې کور ته هم راځي. هلکه ولې خیر شه څه وسه؟ او بابا اشرف پسې راغلی یم، هغه باندې مې شپږ سوه روپۍ دي، ما وی چې هغه رانه راکي. چې په هغه د پیسې دي خبیثه نو کور ته ورپسې څله راځي؟ ورشه بار به چرته له وړغې کوي لاړ شه ورپسې. نو بابا ما ته څه پته ده چې هغه کم ځای دی؟ ما ته خو یې صرف کور معلوم دی. نو شابه زرخ پیس پکه وکنی دا سر در له ماتوم بیا رانشي په دې طرف چې کم ځای کې درنه قرض اغستې دی، ورشه و ملته یې راګیر که. اشرف پسې چې کور ته قرضدار یې راشي نو بابا یې ښه د ایانه پاک کي. بیا اشرف یو ملګري سره ناستې ګپ لګی نو هغه ورته ډېرې ډوزې ولي. هلکه اشرفه، اختر له دې څه واغستل که نه؟ ما له خو پلار په شپږ زره بوټان او په پنځه زره جوړه واغسته او نور د میکپ سامان یې راله هم واغستو. خو داسې وې، غم مه کوه، نن به ما هم خپل پلار بوزي او د دنیا شاپنګ به راله کوي. دروغجنه کم دی، ستا خو درې کاله وشو دغه یو جوړه اچي، اوسه پورې خو یې درله کپړې هم وانغستې. نه بچه، دا زما سټایل دی، زه هر وخت ملنګ ګرځم، کنی پلار خو مې په زوره رانیسي او وایي راشه چې شاپنګ دله وکم. زه ورته ډېر زیات ګران یم، ته کینو زه درنه ورځم پلار سره شاپنګ له. اشرف په خپله هم ډوزماري نو هغه شانې ځان له ملګري هم ډوزمار کتلي. بیا د اشرف مور او پلار کور کې ناست دي چې اشرف راشي او بابا ته وایي: السلام علیکم بابا. وعلیکم سلام. ازویه د ډیوټۍ نه راغلې، ستړلې شوې خو به ډېرې. بابا سره د راتلو رانه د اغوستې جامې مه وباسه، خوشا به راځه چې لاړ شو مالې د اختر شاپنګ وکړه. زما ټولو ملګرو له پلارانو شاپنګونه وکړه. غلی کېنه خبیثه، ستا ملګري ستا په شان خوشاټارې دي. د هغې پلارانو سره به حرامې پیسې وي چې په دې خوشاټارو یې لګی. زما د محنت مزدوري پیسې دي، په تا یې نه آراموم. بابا ټیک دی چې زه تیار خور یم، خو بیا هم ستا زوی یم. شکر وباسه چې خدای در له داسې ګبرو جوان درکړی دی. دومره سپکوه مه، بیخت د داسې ګبرو جوانو ځي چې د پلار په کار ورته ځان به دې ښکاري. ورشه ځان له پیسې وګټه او ځان له پې هر څه واخله. کو ماته دې د څه ووې نو ښه به درله نه یي. ټیک د بابا، ګورو به. زه به اوس ځم او تر هغې به کور ته نه راځم تر څو چې مې د ځانه غټ سړی نه جوړ کړی. اوس تماشه کوه لاړم. او لاړ شه چې پیسو پسې رکې نو رک نه یې. بیا اشرف ډیر خپر رواني او ځان سره وایي: زه د خیره بابا ته خو مې ډوزې پاس ولي، اوس به راله کار روزګار څوک کوي. زه خو د تیار عادت یم، له مانه خو کارونه نه کیږي. اشرف دا سوچ کوي چې مخې له ورله ګل رحمان ورشي. اشرفه، ولې خیر شه؟ ته خو ډېر خپه روان یې. او یو دوه کروڑه روپۍ رانه روکې شوې، ځکه خپه یم. وایې ستا څه کار وسه؟ یاره، راته ښکاري ته خو چاکیله کړې او ما ته پته ده چې ته ولې بېسوری. پلار دې راته وي زما زوی له کار وګوره. نو ما درله کار کتلی دی، که کولی شي نو چې بودې ځم. او ولې نشم کولی؟ کار خو راله وګوره یاره، چې د دې بابا دې خبرو نه خلاص شم. تشه خولۍ کرېږي او سرمنې رانه وباسله. زه ټیک ده، ما پسې راځه. بیا ګل رحمان ولګي او اشرف د زرګر دکان ته راولي. السلام علیکم رورا، تا وی ما له دکان د پاره یو کس په کار دی، نو ما در له کس راوستو. زه دا خو دې ښه وکړل یار، دا اختر مخه د رش ډېرې، بس درې سوه روپۍ ورځ به ورکوم، منظوره ده؟ هو منظوره ده، بس اوسته کول غواړي مړه. زه ټیک ده استاد جی، ته د کار حواله کړه او زه درنه ورځم. چې ګل رحمان هلته نه لاړ شي نو دا کس راپاسي او اشرف ته وایي: زه هلکه، ته کینه دکان کې او زه لږ ورځم کور ته او لږ وروسته به راځم. ټیک ده جی، بې غمه شه. بیا اشرف په دکان کې ناست دی نو دې کې دوه جینکۍ دکان ته راشي او اشرف ته وایي: رورا، ښکلې شان لکټې راته وښایه. کوي خورې ګرانې لکټې ته وښیم کو اردانې؟ ښه ګرانې راته وښایه چې د هغې نه پکې نورې ګرانې نه یي. ټیک ده جی، رالم درله.
اشرف ولګي او خګران لاکټ را واخلي او غجینا کولې راوړي دا واخلي جی دا یو لاکټ په 5000 روپے دی چې کوم پکې خوخي غته واخلي نروره تا خټې رګرانی دي تا تینا پکې لګي ارزانی نشتا ولینا اوس په درل را واخلم چې اشرف څنګه نورو لاکټو په سیخ ولال شي نو دا جینې ولګي او دا غینه یو لاکټ را واخلي او چپې کی یره خوره دینه په کردن نشته هله غدریم لا کټس شو د خو درې پراتو مونږ ته سپاته تا خو ته غټو دراله را واغستلو هغه پراته دي نه د سشي دوو مته یا چی مادر له درې راغستیو نو سکه اوس په مونږ غلا رااله ځان له ته دماغو علاج وکا ستا دماغ کمزورې دي اسې به سپشری په خلکو غلا مراله وا زه د خیر اوس په سکوم جوړې زه خو دې جنکو چا پکلم اوس په نیکلس جواب ورکوم دې ځان سره دا سوچ کئ چې دې کې هغه نیک دکان ته راشي الکا ګاکرا غلې وکنا او نیک ګاکرا غلې خو ته و نه غفتل بس دا سی لړل هغه نیک لومبې غلا کټو ته وګوري او بیا یې الماری ته خیال شي نو اشرف ته وای خنو بیا غدریم لا کټ سجو ته خو وی ګاک سوا نه غستل ما ته سپته ده نیک ما خو ته بد دولا کټ را وغستی او ګک ته می خولې دبل لا کټ نه خو زنیم خبر څنګه نه خبر ولې غلا کټ پریانو وېسوسو د غل بچی شاب بازار زما د دکان نه تختا کنی پولیسو لدی ورکوم تا خو راتلو سره زه تاوانی کړم شا بزر زه هغه دکاندار ولګي او اشرف د دکان نه روز غلی یا لکه ګل رحمانه ته تاسو څنګه سړی سره په کار کړو دې خوړو په خبره نه پوهېدو ولې سچاله شو خیر خو دې مړ پړم بیر وزیر بند غل را وړوله وای د دکان د لاکټ غیب دی هغه څه شو بس ما مور سره خوله وخله او دکان مې ورته پرې خودو خدا سوی یار زمړه بس پرې داغه رازه بل چا سره بدو لګو بل چا مراته د کس ویل دی رازه ما پسې بیا ګل رحمان ولګي او اشرف یو کپړو والا دکان ته راولي او هغه دکاندار ته وای اسلام علیکم رورا تا ما ته غبل ورځ دک سویلیو نو ما در لرا وستو وای لګي دې د کار د پاره کس کو نه اول من لګي تل کولی شي کنافه بناستی او رورا خطا کړه دې او خدا خلین مخلاص ته بیغمه شکار بدر لوباسي بس ټیک ته بیا دې د سبا ناراضي ګل رحمان ولګي او اشرف هغه کپړو والا سره په کار کی بیا چې اشرف کور ته راشي نو پلار ورته وای اشرف ته خو به زب کور ته نرازم ولې کار درته ملو شو س او بابا په کارو لګیدم د خیر اوس په در له خرچه زدر کوم مې له روپي مره کا وخبثه خو مې ربانی وکړه قرضدار دې ختم ک کني پریشاد د کور شړم بابا زما د قرضدارو نه تبه غمشا زبو شو غي غزه ما ټنشن دی او ست ټنشن دی خو ته ټنشن دی اوس کور ته راځي کو بیا مې ست قرضداري په دې ورولې تل نو خو به در له نه بس ټیک د بابا سر له بدر له دا ټول کر زری ز ختموم بیا به یوم نه راځي کورته اشرف بیا په دکان کې ناشتي او یو ګاکم ورله دکان ته ناراضي نو اشرف ځان سره وای ته څنګه چل دی دلته خو یو ګاکم ناراضي سر د سیاسي ناشتم مړ مونږه سکو بس لکه د خانانو به مډډه والی دې ځان سره دا سوچ کئ چې دې کې ورپسې بلاشي قرضداري دکان ته راشي او ورته وای یا لکه اشرف ته به زمونږ دا قرض کنه راکې ولې مونږه به تاسو سره ګرځو سو یره تر به کم کنه چې تنخه مې راشي ټول له به ورکم نه زه نور صبر نشم کولی کو پیسې نشه راکولې نو بیا پکې اختر لکه پرې راکا زما کیسه ختموا اله کمالم بګې دو جوړې راکا زما کیسه ختموا بس ټیک دې یره ټول له په قرضو کې کپړې ورکم او بیا په دې طرف را نشي اشرف ولګي او ټول له په قرضو کې پردې کپړې ورکی او داغي نزان خلاص کی بیا لک سات پس چې دا اشرف نیک راشي نو ورته وای یا لکه تا چې دا دومره کپړې خرڅ کړې نو داغي غا پیسې دې تکړې غله خو خالی دا نیک کپړې خو میټولې په قرضو خرڅ کړې پیسې به د اختر نه پس وروړي لته شي قرضو کې ولې دا دکان ما قرضو نه کولو کړې دې څه یره جسته دکان ته نقد ولګا کرا دین نو شکر او باسه چې دومره مال مې درلو وښتو د قرضو نه بغیر دلته څوک کپړې نه خلی جی نه نو ته ضمانت اپوس نه کې او په قرضو کپړې ورکه او کپړې دې چاله ورکړي کسان درته معلوم دي کنه دی دا خبره کوي چې دې کې
د اشرف یو بل قرضداري دکان ته راشي. یا لکه اشرف تا چې هغه ټول له کپڑے ور کړی نو اوس مال هم راکه کنه، زما دا کاتم ختمه کړه. څه شي کاته ولی منټل شوی څه بچی؟ ما ته هغه نور ووی وی مونږ له اشرف په خپل قرض کې کپڑے راکړې، ما ته وی تم ورشه چې تاله هم درکي، اوس یا مال خپل قرض پیسې راکا او یا راله پکې کپڑے راکا. خلک دا خبره ده ته اوس زما په دکان خپل قرضداري ختمې، راشه لکه چې د دنه سره من واړو. بیا غی دواړه ولګي او اشرف خو غربي. ګرانو کتونکو کو ویډیو مو خوښ شوی نو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ. ډیره مننه.